Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Diro khaldu minawalo Zajaved Afridi ma. Munga program ta tiri ushata begrun ta tiri shay enam se bde Salim se bdara sara. Da malgiri chikum ta suda pastiri ukari. Kiran diro jazba ki khabari shuru kare malgiri namad ya sada salam dar ta kuma assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jangam nam. Namad ya sada. Fadli Malik. Ta kam ze sara taluk sathi. Sarband. د پاکستان حوالی سره سوی د عمل کم طرف ته روان دی میرا چې خپل خدا بچا شرما مين ووټ له ودریګا دا نه ویا په نو شو ما جی مینا ولا ویډیو در سره د تاسو شي کوم زاهیا ویډیو دا خه کمنټس کې غلط کمنټس ما کوي او تاسو د انټرټینمنټ د پارا زدا ویډیو کوم پاکستان حوالی سره خبري شریکي غره سره کړه چورتا ادری کیسا مطلب چخپلا خزا بچا شرمائی نو اوٹلا ادری کا چخپلا خزا بچا شرمائی نو اوٹلا ادری کا اوٹلا ادری کا بل ایشلو ودی پیندیش تو اوٹنو بچن بل چرا کم من سبا دا زمون دا عوامو پو اوٹنو باندی آغی مشران شوی دی چوکی امپیه دای چوکی مینه دای مالا اگو خبر دیتا کو اگو حوالی سرسی آئی چه نمون پاییم دای فهیم صاحب فهیم صاحب پدا دوران تا فهیم صاحب ګوري څه پیغام ورکی ولا چې خبرو چلم نه وردی فهیم صاحب خبرو چلم نه وردی او بل دا اقبال صاحب دی نور وغیرہ نه نه اقبال خو یو تر کپرم نه اس کپ خی اقبال اس کپر نه نو اقبال نه چې په څه غوړی کن نو تا گئی نه تا گئی نه نه ته چانه واقف یې ته چانه متاثر یې چې هغه دا څه کم ام پیدا چې تو وخت یې نشنل پکې کم ام پیدا وخت یې کیچے مولانا فضل الرحمن زندہ باد مولانا فضل الرحمن زندہ باد جمعیت زندہ باد مینوالو دغه ورکوټ شان ویډیو کلیپ جوړولو مقصد زما صرف دا و چې کاته سو خیال کړی وي دا کس دا چې کوم دا مینټل و لکه مطلب مون پښتو کې ورته لیوانی وایو دا په دې سړک باندې ګرځي دی باجری کې لیکن دا لیوانی خو د تم الله پاک دا شعور دا عقل ورکړی دی چې یاره جمعیت یعنی مولانا فضل الرحمن د پیجندو نو واقعي چې هر ځای کې علماء حق دیوبند زندہ باد ډیر مننه لپو مارے کے پین زندی اما زدیو بندی اما سپین سپین مایم مایم بایا ما سپین سپین مایم بادشو بندہ کا دانی اما زدیو بندی اما زدیو بندی دیو بندی دیو بندی اما زدیو بندی اما زدیو بندی اما زدیو بندہ علامہ بنا کر بلچما سلام